د نیټه تیرو درملو او خوراکي توکو د مخنیوي کمیسیون په کندهار ولایت کې 56 ټنه نیټه تیري درمل او خوراکي توکي سوځولي. د دې کمیسیون چارواکو ویلي دا ګام پر بازار د څارنې د ډیربالي او روغتیايي خوړو خوندیتوب په موخه پورته کړی. کندهار میشتو له دې ګامه په هرکلي سره پر بازار د څارنې او کنټرول ډیربالي غوښتنه کړې ده. د کندهار په میانکو سیمه کې د 56 ټنه نیټه تیره درملو خوراکي توکو سوځول. د کندهار ښاروال ویلي یا درمل او خوراکي توکي په 5 میاشتو کې له بازارونو راټول کړي دي. د کندهار ښاروالۍ ویاند هم ویلي د نیټه تیره درملو خوراکي توکو د مخنیوي کمیسیون پر بازار څارنه لري او چاته د نیټه تیره درملو خوراکي توکو د پلور اجازه نه ورکوي. کندهار کې د مستهلکینو د ملاتړ کمیسیون د تیرو 5 میاشتو په موده کې د ښار د مختلفو سیمو څخه او همدارنګه د مختلفو ولسوالیو څخه 55 ټنه تر وخت تیر خوراکي او غیر خوراکي توکي راټول کړي دي. هغه غیر خوراکي او غیر خوراکي توکي چې هغه یا تر وخت تیر او یا هم تقلبي او یا غیر قانوني ودای راټول کړي دي او دغه هڅې بل هم جریان ولري. هغه خلک چې هغه تر وخت تیر توکي خرڅوي هغه د مستهلکینو د ملاتړ کمیسیون لخوا څخه مخه نیول کیږي. د کندهار اوسیدونکو له دې ګام په هر کلی سره پر بازار د کنټرول او څارنې ډیروالي غوښتنه کوي. دا خو ډېر ښه کړي دي چې سوځلي دي او دا باید مخه ونیول سي چې در وخت تیري یا بې کیفیتي د شرکتو والا د مسؤلینو سره دا خواست دی چې نور هم اقدام وکړي او د شرکتونو دا شان چې دي دا کم سامان چې خوراکي توکي دا باید در وخت تیر او بې کیفیتي دا باید وسوځل سي. امارت اسلامي دي کارمندانو صدا هیله لرو دا غوښتنه لرو چې په مطلق ډول دغه شیان بند کی او داسې شیان د شیانو ښه نظارت وکړي. دغه شان چې بازار ته راوکیږي کچیر دا به کیفیتي کچیر موږ د ګولي څخه د دوا څخه کیاس کو دا کار دغه توار کوي مریض ته د جبر ځای چې مریض شکی مریض ته نور تاوان وسی نو د حکومت څخه مدا غوښتنه ده چې حکومت د نظارت لاندې ونیسي. لا استهلاک شویو د ملاتړ کمیسیون په کندهار ولایت کې پر بازار د څارنې او نیټه تیره درملو او خوراکي توکو راټولولو مسؤلیت پر غاړه لري. دا لړۍ یوازې په کندهار نه بلکې نورو ولایتونو کې هم جریان لري.